د خان شهید د افغانستان دوره په تیره برخه کې مو ولوستل چې ځینو حکیمانو او خلکو غوښتل چې خان صاحب به هم د نورو خلکو په شان په غلطفهمي کې واچوي او د خپل ځان په ګټه یې وکاروي. خو دا باز یا شاهین د چا د لاس مرغۍ چیرې جوړېده؟ نو اوس به راسو د خان شهید د افغانستان د دورې پنځمې برخه ده. د پونمل محمدین ځواک په وینا چې د کابل د لیدو پس موږ بیرته د مغرب په خوا امانه کندهار لشکرګاه او هرات په لور سفر پیل کړ. په کندهار کې ما ډېر هڅه وکړه چې خان صاحب دلته زیات وخت پاتې شي، نه یوازې سرکاري خلکو سره وویني بلکې د کندهار په ټول ولس کښې وګرځي او خپلې ویناګانې ورته وکړي، خو داسې ونه سول. خان صاحب یې د کندهار ولسونو ته پرېنښود. د سرکار لخوا یې هر ځای دروند هرکلی وسو او شاوخوا ټولې علاقې یې ورښکاره کړې. د لشکرګاه والي ساپي صاحب و خان صاحب ته ډېر زیات عزت او درناوی ورکړ. په لشکرګاه کې یې د هلمند په دریاب جوړ شوی کنجکي ډیم یا بند ورښکاره کړ چې امریکا جوړ کړی و، او هلته د کپرې کارخانه یې ورښکاره کړله چې برطانیې جوړه کړې وه. انګریز غوښتل چې په لشکرګاه کې هغه فصل وکرسل چې د دوی د کپرې کارخانه ورته ضرورت لري، یعنی معنا دوی غوښتل چې دلته پنبه وکرل سي چې د دوی کارخانه پرې اباده وي. خو امریکینو بیا غوښتل چې غنم زیات وکرل سي. په دا بله ورځ خان صاحب د لشکرګاه مخورو خلکو ته په خپله وینا کښې وویل: قدرمنو عزیزانو، ما لشکرګاه ولیده چې امریکن یې وړوکی نیویارک بولي. ډېر زیات خوشحاله سوم، دلته دوه تاریکونه چلیږي، معنا امریکن د غنمو کښت غواړي او انګریز د پنبې. دا به وي خو لشکرګاه یا د هلمند رود چې د هغې حیثیت افغانستان لپاره د مصر یا رودینیل غوندې دی چې د خدای پاک یو ډېر لوی نعمت دی. تاسو هغه خلک یاست چا چې د میوند په میدان کې د غازي محمد ایوب خان په مشرۍ پرنګي ته ماتې ورکړې وه. انګریز په ټول نړۍ کې چا داسې نه و شرمولی. تاسو د هغه غازیان اولاده یاست، نو باید د هغه پخوانی خپل رژیم او بزم چې اثار یې نن هم د بس په کلا کښې ښکاره کېږي هېر نه کړئ. د بس کلا د آرینو د لومړی پاچا فریدون مرکز و. فریدون د پخواني آریاریانو د فخر او افتخار یو ځانګړې نقشه وه چې نړۍ تر اوسه هېره کړې نه ده. تاسو هم باید د فریدون د روب دبدبې او شان و شوکت حیثیت وساتئ، معنا خپلې ارادې د نورو ارادو ته حواله نه کړئ. هغه عمل د خپل ژوند څراغ وګرځوئ چې ستاسو ژوند جوړوي. تاسو باید خپل ویاړلی تاریخ هېر نه کړئ. ما د پتی خان بړۍ چې اورابیا داستان اورېدی، ویل کېږي چې بس څخه د پرارتوب په حال کې یې زموږ د وطن څخه مغول داسې ویرولي او تښتولي دي چې افسانې، داستانونه او د تورې شنګ یې تر اوسه هم د خلکو په خوږو کې دی. دا د زړورو خلکو خاوره ده. زه ستاسو څخه هغه مېړانه غواړم، هغه دا چې تاسو به په خپله ځانونه جوړوئ. هیڅوک هم ستاسو جوړېدو ته نه راځي، یوازې په خپله تاسو ځانونه جوړولی سي، او په تاسو کښې دا صلاحیتونه سته. زه ستاسو څخه دا همت غواړم. د خان صاحب د دغه وینا په منځ کې ما یو سپین ږیري ته پام شو چې خان صاحب وینا کوله، نو د ده د سترګو رڼې اوښکې څڅېدلې. د خان صاحب د وینا پس د مرجې یو سپین ږیري بارکزي وویل: خان صاحب، تا موږ ته د غازي محمد ایوب خان مېړانه را په یاد کړه. موږ دا منو چې ته د غازي عبدالله خان مسی او د پیرنګیانو د ظلم زندانونه دې ډېر په زغم او مېړانه ګاللی دي. موږ به ستا هره خبره داسې منو لکه د مذهبي عالمانو خبره چې منو. ته زموږ ملي رهبر یې او موږ ستا د اوږد عمر دعاګو یو. د نن لپاره پر همدغه ځای رخصت درڅخه غواړم، نور به بیا انشاءالله په بله برخه کې اورو. که خیر.